یره ایس ایس پی صاحب زما خیال له حالات کر کې جن یو دی وخت کې تاسو باندې فایر ونی شي زم تاسو سایت ته لاړ شي مونږ کوشش کوو چې دې سره خبرې ترې وکړو دا پروگرام سپینی خبرې هم ایس ایس پی سپینی خبرې دې خو په دې د دربه کې سوګر نه شي دې ډایرکټ دزی دي نه کو نه خدای دې به خو په ټول وخت نه کې به مونږ دې وکړي ها او کنه قدرمندو کتونکو پروگرام سپینی خبرې کې یو ځل بیا تاسو ته هرکلی وایو او دې وخت مونږ کوشش کوو چې د ایس ایس پی صاحب په مدد باندې مونږ بیا مذاکرات ولرړ شو یو ځل خو چې دی د بلندر دا وګوره څه څه دي ما پکې ولیکل پیدا خدای دې ستا بیخ بنیاد وباسه دا د څه پکې چینجي دي اچوري دا څه لیکل په انګریزي دي که اردو کې دي دومره تا سبق ویلې نه مې ټوپک اغوستو نو خدای نه وخت تا ته لری مړی استاد لاسه خو زدل ته غرق پر کېما نه نه لاسه ولې غرق پر ټولې سمړې ورته څنګه دې کړی ما څنګه دې کړی سر بیا و اشاره به ما تکړه اغي سره دې دا دوه لوی ډرامه جوړه شو نه پکې شي انجشت نه پېټرول شته نو تختو بیا څنګه تختو ما خو نه ویره چې دا کار وکړ خدای نه وخت دې وایا خو صحیح چې دا پخپله او چلیدو پخپله او چلیدو نیک پختی پخپله اے لری شبت تمیزا اے بد تمیزا لری یو مور دی زیادت رستو شای یو کارو کا سو اداغا پولیس وارا اگا ندی اگا ایس اینچ اوی ایسی جو ندی ایس ایس پی دیا یارا یو شید خو آغی تاوازو کا ها سیراشی یو سو خبری ورس رو پوزا زمان زستری شما سم رزلو لیلارم رالم منا دری انرژی درین کنه خو تاش کری دی زمانا زا سو دا پاره سایی او دا خدا کتون کو دی وقت که بیا دا بلندر خزا دی وقت زمان طرف تر روانه دا چی دا سا پیغامی روڑه دی گورو آخا بس سایی شما مړی هغه موټر نو چلاوه اوبه نه راتلې نن بیا هم او صحیح شو بند کا بند کا بند کا خبره داسې ضروره چې زما خاوند وایي چې دا ایس ایس پی راواله د بشر خبره کول غواړي داس خو بند کوي کنه خدای پاک اډومره ډزو نه وکړو په چا باندې ډزو کړو لیونه غونته کېده پته هم نه لګی کنه نو نه نو څوک پځي دا پلار نه پلار ته واس کوم یو زه ته ما پلار زه خبره نه مله په دې ځای کې ولا ډزو کو پرته راځه ټیک ټاک مونږ ځو زه تا سره هم راځم تاسو باندې هم ځه کتون کو دی وقتی مونگا دیر نزدی رو رسیدو کافی نزدی مونگ رو رسیدو بلندر او دسرا چی دے اسے وہ معشوم بچی لم ٹو پک پلاس کے اور کھڑے اے بچے جا خور سر لوبی ہوگی چندرو کا چندرو کا شابا چندرو کا مامو مال ایشکریم راولو راوڑو راوڑو بچے کار تاوزا خواہ دا تپوسنه تیو کو جی نه دلته سه بادل راغلی تپوسنه تیو کا کنه سر دا وریجی خوله دا پات نه نه تپوس ای جدا لریشا دا سه جی سپیدی سپیدی ای یو میلک جی جی دا شادو گئی دی دا ساسو شاٹلی جی دو پروموشن پچا کر کے دا سنگا شاٹلی زد دلتا ششم زن نرگسم ترکی بچا کر کے دی شاینی مچ دا پوزونا لی بودا بودا ستا دا کم کم زین زما دا اگلی اخلی پوڈوسر ویلی دا دا سخ کارم آقا ویلی چی دا گور از اللہ نینا شاٹ والا جدا سڑے نشک دیو کنا نسا سمو سرد شاینی مچ دا شاٹ اخلی دری جا دری بیا دا شاٹ وان اخلی آدھا پروموشن پچا کر کے دی جی آقا وی چی ترکی مرکی با میو چی دلتا ودری گا مرکی خطانا تنگی ما فوٹیج مونگا خودل غوارو پچی آقا بانے خا جی تا پوس میں تا سنزا کولو جی چی تا سدل تا احتجاج والے کوئی تا بلو ایریا کی دا احتجاج مم چرتا بل جاکے کڑاو کنا جنو تا سدا دی لکھ کارا چھو تا دا کم چینل نے خیبر ٹی وی جی خیبر ٹی وی دارے گر آگا لے کسا کورسو نو دیم کڑی دی یارا بس دا خسر آگا لے دارے گر رشب بندر آگا لے اللہ پا توکل آگا لے مجی نم دیسے دے جلیل لے جی جلیل خان ای زلیلہ جلیل لے جی جلیلہ آو جی ای خدای دے تاس رخو کی آمین تمہ تا دعوایا جی جی تمہ تا صرف دعوایا چی پارلیمنٹ پا حافظ آباد کی دے کا اسلام آباد کی دے اسلام آباد کی دے جی دارا توائی چی تارول قادری سے بے احتجاج چرتا کڑے ہو پارلیمنٹ مخیتا جی ہم دک کزائی ہو جی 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 احتجاج منظور شو آو جی نو بیا دین بل سے تز سنگ احتجاج دا پارلیمنٹ سے سپیلنگ دی آغا جی ما تا نرازی خزے دل تا زما امتیان ما اخلا خودے تو گورا دا سو دا مریچ بکلے شو
تا خو ډیر غصناک دی بلندر ډیر غصناک دی خپل بچو باندې نه دی بس دا خو لکه د مار مثال دی د سره د خپل بچو فکر نشته دا ته دا شکار دی جی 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 احتجاج به د پارلیمنت مخامخ کو خاجی که زما دا مطالبه منه نو شیدا ګنی قسم په خدای دا ټول نه نه جی دا څه سور دی ای ګنجا نه جی دا نه نه هغه بس خاجی دا ته وای جی چې دا تاسو دا ټوپک چرته نه غسی جی دا ټوپک دی یا الله یا وای دا ټوپک دی خدای دا ټوپک دی نور سنی جی دا روسی کلاشن کوب دی رشین کلاشن کوب دی دا اکی 47 دی جی بخنه غواړم روسی کلاشن کوب دی اکی 47 روسی کلاشن کوب مکو اے ابو اے انا پپو سنرا ادرا گاد دا تہ پسر کے یار یلا کا بلندر اپ پخلی خبر کو کنا نو دا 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 رشیا والا کلاشن کو پون دی خاجی اے ماں خاص ہے دا تا ٹوپک کھا کنا واڑو جی مونږ دی توہین کو مونږ داغي بخنا واڑو جی دا تا وجه چتا سو دا معصوم خلکو جون سره ولې لوبه کوي دا تمرا دنیا ولاړه دا جدی د جوندونو سره ولې لوبه کوي دیو سره ما سکړی دی مطلب دا ګوله کچا دیو باندې می ډایرکټ دزی کړی دی کس کړی دی نو مطلب کدا دیو پخپل راغلی د دیو دغه دغه وعده دسو اے خبر وره بلنده دا ګور اچشمو ولا راته خان دی اچشمو ولا سوق دی دا پته نیم عاصم قریشی نه دی هغه دی غنده دا سره مال مذاکرات راوالی جی بیا به مذاکرات کو تاسو ته ما وې چې صدر او وزیر اعظم نه بغیر به چا سره مذاکرات نه کوم صحیح دا معصوم خلک نه دي صحیح ده ټول خلک ابو نه ریږي ابو کیوں پھر تم کو دی وقت سکندر پتہ نہیں سچ چلتا لاڑوں گا گورو سکندر چلتا تلے دے سکندر خوش تھا ایس پی سیب سکندر خوش تھا بوٹو موٹو کے پٹھو سکندر چلتا لاڑو سکندر جوڑو تختے دو راضی دا زما خالے ہو تختے دو بیا راگو بیا راگو ایس پی سیب چھتا چھکو دا راگو راگو سر راگو گورا ڈاز نے کہ خا ڈاز دا پولیس والا زان سر کلوز کلوز والا یار تا کلوز والا پس کلوز والا پس وای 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 امی ابو لیوانه شوه ده؟ آه کره گاری؟ ابو ابو ماری تا با کره شو؟ آه هلو آه پتول تیمی آنو مانده قسم ده داری توای خوله نیک بختی چې زر زر دا مذاکرات ختم کی وګي تګ نک نهار ناشته دلته زه نه زما غلا اغه اس اس پی دا څنګه اس اس پی دته ما وی ور شماله یو چیکن برګر او غاړه غیر تر څه پور نه درو زه مذاکرات خبرې او بجر تو درجه د دې کار اخره جی کار اخره اغه سره دونه بجټ شتنه چې بجټ ور سره نو بیا ودا ربړ والا ګولې با غي پیدا کړیو یا بل نور سیزن موږ به چیکن برګر کم ځای نه راغوي ورته یو سبزی او دال راوړی دا یو سبزی او دال ورته وای دا دا د دې سکندر خزا یو ځل بیا زموږ تر خلاله او د سر خبرې اترې کوي چې تاسو په فون خبرې کوي کوم سر خبرې کوي ها صحیح شو ها نه مړی ما ته څه پته ده ها هغه اوچت والا بټن آن کا کنه نو هغه سپینر بون شي دی وخت کې چې تاسو په ټي وي چینل باندې ښکاري نو مخ وته کوي چې شا کوي وته ما ځکه چې دی وخت تاسو په ټولو ټي وي چینل باندې روان دي سو پیجن غلو والا او کنه چې الته نه بټن غلط اوره کیدا هغه سپینر الته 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 جی خبر ته سیده کنه جی چې زما خاوند چې ما سره دوباره مذاکرات وکي تاسو سره دوباره مرازم سبي وته مذاکرات وکي راځي راځي اس اس پی سی راځي یری گئی ما نه نه یری گئی نه شر نه غواړي چې ونه غون تک راځي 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 بس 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 خاجی تا
ته د دیو خزه که زما دی غورش دی غورش دلته مری جبه کله جو ای استاد مری غلیشه گرمی جا تا با دې سم چې چک دانی دی غلیشه بلندر صاحب جی کو ملک جی جی نه بچ مکو کنه اوس دونه ماشومه خو نه دی خوشه ټول خلک دی ګوري دی خوشه بلندر صاحب موږ دا تاسو کوچ تاسو دونه اشاره ماته کړی جی او زه په دې تاسو ټرافیک سیګنل ماته کې په ټرافیک پولیس والا باندې تاسو ډزې وکي دا جی دا ولې لکه ته وجه سو جی ټول نه ولا خبره زادا بای جان جی جی چې ما اشاره ماته کړی نه دا اشاره خراب وا هغه ټیم کې بجلی نه و جی جی لوډ شیډنګ نو ما دا کار وکړ چې بای ماته څه پته و یاره چې دا کار شوی دی ما سم ما اشاره ماته نکړه بل خبر دادا تاسو بل کوم خبر ته پوسو کړه بل خبر مې لاندې کړی ته نه چې یو اشاره او بل ټرافیک پولیس والا باندې هوایي خبره دا هوایي فایرینګ مې کړی ډایرکټ دې ما نه دي کړی ها جی هوایي فایرینګ مې کړی داسې جی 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 برټ داسې مې کړی داسې په ډایرکټ دې ما نه دي کړی خدای قسم خدای راشتي کاغه مخ مخ راغلی نو داسې زما د ډزو نه غبه نه پښ کېدو جی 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 او درې مې خبرو مو ګوره دریم خبر دا ده کنه جی چې تاسو مری ته لاړی کشمیر ته لاړی او ټول اسلام آباد هم چکر والے دامن کو ته لاړی کنه نو مطلب لکه د دې شتا د پلار ژوند دي څه جی دا څه ولی نه نه څه چل ما سن دی ویلی جی نه څه چل والله دا دغه خپکی کې وځي دا دغه ایست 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 پیسې پټ دی ایست ایست پیسې ایست ایست دی ایست ایست دا نو مسله دا نه بل دی خجل الله ستنګو ما دا دی دره اخو درګه بس ګوره زمام سي عزت ته کنه اخر اس بي ما خراشه لګي عزت سره خبره خراشه دي وچ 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 کلوز والا کلوز والا ټو شټ والا ټو شټ والا ټو شټ والا اه خوښه بولا دی خوښه کیمرامن مخ خیر کې خدای پاک خا بلندر سپ تاسو موږ ته دا وای کنه نه نه دي یو منټ خراش غریب سره دی جی واړو واړو بچي دا هو جی راګه زما نو کاری راګه نو بیا دی رانشی نه راسی نه راسی اور تو آیا نه نه با شاٹلی نه نه با شاٹلی جی راسی نه نه کنه یار وا وا اے اے لگا کیمرا خراب نے قسم اوئے اوئے کا کیمرا لگا لگا داس کے پر کوالا صرف اس کا مال نبی جنیشا نہ فیس کا مال دی پہ پرچو کی گلیشا ہا ہا نو نا گاڑے او بلا و برکت نه وجدا تا سوکل جی خبر ادا شدا جی جی ستاسو اصل مطالبه صد جی اصل مطالبه وای جی یو ملک جی جی مری ته جو بله د مری ته زلاړم جی کشمیر ته زلاړم او جی اسلام آباد ته لاړم د خزه د لاشا ها خزه ما ته وی راکې دی زونه ته جو ها نو ما ویزه صحیح شو ها پاتې شو زموږ مطالبه صدا او جی سی ان جی نه ملاوی ها جی پټرول ګران دی جی جی ستا دی حکومت د تبدیلی نارا جی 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 کم سے کی تبدیلی راڑا غریب سڑے بڑکی گی ہر یو شے چ کم دے یو پ دو گران چھوی دی جی جی نہ تما تا دا وایا زغور عالم ما جہاد کو ما مخ شبا تا سو کی دور زور نشتا جی جی تا سو رش ہا گرفتار بدی کی دلتا ودریگا شاتا شی نو تا شو ما تا دا وای چ دے مطالبی دا پارا کم یو سڑے دے چا مخ مخ دا سر اغلے دے سنگا چ بلندر راغلے دے ما تا وای بلندره سدی وای بلندره ماشوم دی ماشوم دی ماشوم دی